بسم الله الرحمن الرحیم. رزو لیسن 10 of اکسل 2013. لسم نمبر د سمت سره بیا هم فایل مینو ده او ایڈوانس آپشن لاست پارت باندې کار کوو سیدا. رزو فایل آپشن باندې کلیک کوم، مله قسم پکار دی آپشن نه پکار دی. ایڈوانس راځه ورپسې. د دې پر تاسو مطلب کار کړی څه لکه وای اپډیټ لینکس ټو اذر ډاکومنټس. ګوري بعض اوقات تاسو مطلب څه کوئ، مطلب دا خپل فایل پرنټ کوئ او تاسو مطلب لینک جوړ کړی دی، تاسو به لینک څه کې اپډیټ به کړئ، څنګه شي تغیرات پکې راشي دی کې او چاپ یې کړئ سیدا. یعنې مطلب که تاسو دا لینک څه قسم کړئ مینولی جوړ کړئ. موږ تاسو لینک باره کې وروسته خبرې کوو چې لینک په خپله څه قسم جوړېږي. دوه قسمه دی، مطلب اټومیټیکلی ده او مینولی ده. نو دې په تر تاسو کولی شئ مطلب څه کړي دغه هغه ورته چې اپډیټ یې کړه راته. بله لکه څه وایي چې یوز 1904 ډیټ سیسټم. بعض اوقات تاسو مطلب ته تاریخ انزړ کوي، هغه تاسو سره څه راځي 1900 کال د سره راځي. څومره 1900 کال. تاسو کولی شئ هغه څه کوئ چینج هم کوئ. هلکه زما څه قسم پکار دی ورته یم چېرې د ډایرکشن تاسو بدل کړی ورته که نه یاره دا به خپله دې دلته ویسو دا قسم اوسي. دله پر ایگزامپل څه کوم ته یم چېرې 1904 کال ماته راوړه. دا وروسته وایو فارمولونو کې دا مسلګان ډېر زیاتې راځي چې کله تاسو یو ډیټ د بل ډیټ نه منفي کړئ تاسو سره مطلب 1900 کال راځي. څو قسمه دوه قسمه تاریخ راځي تاسو سره، یو 1900 کال راځي یو 1904 کال راځي. دا کولی شئ مطلب چینج هم کړئ چې ماله څه کوه 1904 کال راوړه. دا وروسته وایو په فارمولونو کې مې تاسو سره روان دی. کله چې دوه ډیټ یو بل نه منفي کړئ څه قسم راځي 1900 کال درسره راځي. ته مطلب نه غواړې استفاده کوي یا نه. بله لکه څه وایي چې سیو ایکسټرنل لینک ویلیو. دا مطلب که تا ایکسټرنل څه لوکاپس کړي وي هغه کولی شي څه کړي هغه مطلب سیو کولی شي. چېرته وایو لکه ډیټا مې نه کړه روان دي ډسپلی. راځو ورپسې جنرل ته راځو. لکه څه وایي پرووایډ فیډباک وید ساوند. بعض اوقات تاسو مطلب یو مینو اوپن کوي یو قسم اواز به یې کوو په 2003 افیس کې یو قسم اواز به کوو لکه هیلپ به چې راته یو قسم شکل به مو سره یو اواز به هم کوو. بل څه لکه چې ask to update automatically link. تاسو که مطلب چېرته لینک جوړ کړی وي درنه څه کې پوښتنه کوي چې دا اپډیټ کول غواړئ صحیح ده. بله لکه څه وایي سکیل کنټینټ فار A4. مطلب ته څه کول غواړئ دا خپله نوشته چې کوم د په A4 ورقه باندې برابرول غواړئ. نو څه وکړه لکه سکیل مین اجسټ کول ځان پې څه کول مطلب برابرول صحیح ده. بل تا د څه وایي چې لکه اوپن سټ اپ فایل. ګورئ اټ سټ اپ اوپن آل فایل. ګورې بعض اوقات ته کولی شو مطلب یو فایل هم څه کوه ورته مشخص کړي څه کوه پلانکی فایل ماته را اوپنوه سټ اپ. خو دا تاسو مه ورته ورکوئ ځکه به تاسو په عذابوي سټ اپ کې به څه کېږي تاسو دا فایل اوپن کېږي. راځو ورپسې لاندې. بله لکه څه وایي چې لاټس کمپیټیبلیټي. ګورې تاسو مطلب مې ویلي چې لاټس چې ما سره دا د اکسل پخوانی نوم دی لاټس 123 دا چې و د اکسل پخوانی نوم و. ورته څه وکړه لکه ماته د مطلب دا ګورې سلش دی اوس ما سره که نه. فار ایگزامپل زما موس خراب شو اوس غواړم یو مینو را اوپن کړم. څه به کومه سلش به پریس کوم. ګوره کوم سلش لکه دا سلش کلیک که څنګه چل شو مکمل ته ماته څه کړ دغه مطلب دلته لاندې ترې کرښه مطلب یا یو اکسیس کی په شکل باندې کار کوي. څه باندې کار کوي اکسیس کی په شکل باندې چې لکه سلش صحیح دا سلش پریس کړ ورپسې کوم سلش لکه دا سلش دلته ګورئ کوم سلش لکه دا سلش ګوره ته نیم شو کوم درته دا ګورئ دا سلش بیک سلش فارورډ سلش صحیح ده. دا سلش به تاسو څه کوئ استفاده کوئ څه لپاره چې تاسو کې مطلب هټ کی په شکل باندې یا د اکسیس کی په شکل آلټ هم پریس کولی شي څه خبره نشته دی یا آلټ پریس که یا سلش پریس که ورپسې تا څه کوي دا مینوګان درته مطلب څه کوي درته یو هر پورته ورکوي ته کولی شي به یې اوپن کړه. که کوم مینو په کار ده ورته چې پیج لیاوټ وي پی به پریس کوم. نو ګورې ما سره څنګه چل شو مستقیما همغه پیج لیاوټ به ماته څه کړه اوپن کړ. راځو ورپسې بیا ایډوانس ته. بله لکه څه وایي ټرانزاکشن نیویګیشن کې تاسو ګورئ ما سره چې لکه دا ټرانزاکشن نیویګیشن کې ده دا مطلب بعض اوقات ته بدلوي لکه دا قسم اوسي دا ماته مطلب وکړه یا پر ایگزامپل دا قسم ورته بدل کړه چې دا چې ما سره ټرانزاکشن نیویګیشن کې ده چې موږ سره ټرانزاکشن نیویګیشن کې ده. خو دا څه کوي مطلب دغه استفاده کې څه خبره پکې نشته صحیح ده. دا چې ما سره وایي چې دا مطلب د شیټ 1 لپاره غواړئ بلې د شیټ 1 لپاره څه کومه څه استفاده کول غواړم.